خپل مذهب سره مینه او محبت هر یو کس کوي او دا محبت به د افغانستان مشره میرمن هم کوي، ځکه چې کله نه ټرمپ د القدس د اسرائیل د حکومت جوړولو اعلان کړی دی. اوس به هم دا کیږي چې د افغانستان ټوله پیسه به خون خپل وطن ته الیږي، خو د افغانستان د خلکو پوښتنه حق دی چې د افغانستان مشره میرمن څوک ده، ځکه چې یهودیت د دوی په خوی بیو کې پروت دی. دا مشره میرمن روهیله غنی ده چې نه صرف یهودی ده بلکې امریکنۍ هم ده. بل خوا د افسوس خبره دا ده چې هندوستان داسې غنم افغانستان ته رالیږلي دي چې درې کاله په داسې حال کې پراته وو چې د هندوستان حکومت ته د چنجو د بچ کولو لپاره سپرے کړې وه، او درې کاله دا غنم په ګودامونو کې پراته وو. او اصل خبره دا ده چې دا غنم د انسانانو د خوراک لپاره نه دي، ځکه چې وخت پرې تېر شوی دی. د افسوس خبره دا ده چې د هندوستان حکومت د افغانانو سره داسې سلوک کوي لکه چې انسانان نه دي بلکې خنزیران دي، ځکه والله د خوراک په مد کې داسې غنم ورکوي چې دا خوراک هم نه دي. د افغانستان الیکشن کمیشن د هندوستان سره کمپنۍ خدمات اخیستلي دي چې هغه به د راتلونکي الیکشن عمل نگرانی کوي او د امیدوارو انتخاب به کوي. د افسوس خبره دا ده چې اشرف غنی په مشرۍ کې داسې حکومت کار کوي چې د هندوستان حکومت سفارشي وي، او د دې نه دا پته لګي چې راتلونکي افغان الیکشن کې به د هندوستان د خوښې کسان راولي او داسې خلک به راځي چې هندوستان د مرزي حکومت وکړي. د هلمند شورا د امریکې صدر ترمپ له طرفه د یروشلم د اسرائیل د دار حکومت ګرځولو غندنه کړې ده، او د ترمپ دا فیصله یې غیر اسلامي ګرځولې ده، او دا فیصله یې افسوسناک ګرځولې ده، ځکه چې دې فیصلې سره به نه صرف حالات د مشرق وسطی خراب شي بلکې امن ته هم خطره ده.